ټول د ګل پچا او فا د زګیدو د سلامي کاریزي په عنوان په نوم ورکړی وایم. د سیمینار له جوړولو څخه مننه کوم چې د پردیسۍ په ترخو شرایطو کې هم د کلتور او فرهنګ په پراختیا او پرمختیا کې ونډه اخلي. زه به د ګل پچا او فا یو ناصر وبولم چې زه د افغانستان په اوسنیو شرایطو کې هم The Nasser in one day, Miliya Walai. Miliya Walai. Kala khalik, chepoyaw watan ke usigi, gata auziyangi yawi. Deyawur wakman amitiye, rara ihiwi. Leyawur bayrak lande, ratoligi. Aw mushtarak tarikh lari, yaw millat balelkigi. Afghanistan, yaw watan de. د دې وطن ټول اوسیدونکي یو ملت دی. د دې ملت نوم افغان دی، لکه چې په افغانستان کې سره او تاوده، وچ او لمده، هسک او ټیټ ځایونه شته چې په ځینو کې یو ورځ غالي او یعني کېږي، په ځینو بل ورځ. په ملت کې راز راز خلک شته چې کړه وړه یې یو له بله توپیر لري. دوی باید پوه شي چې وطن هغه تنګ او کوچنی کور نه دی، چې د یوه پلار او د یوې مور اولادونه به په کې استوګنه لري، او نه هغه کلی دی چې ټول اوسیدونکي به یې یو خیل یا یو قام وي. په دې اوسنۍ زمانه کې اوس ځینې داسې کورونه هم شته چې یو مسلمان پښتون له یوې روسۍ یا امریکایي مېرمنې سره پکې اوسي، او دواړه د یو اولاد مور او پلار وي. هر کله چې په یوه کاله کې دا حال دی، نو په یوه لوړ وطن کې به وایې هندو او مسلمان، شیعه او سنی، پښتون او تاجک د یوه ملت په حیث نه اوسي. زه ډېر داسې دوه ورونه پېژنم چې یو پښتو وایي او بل فارسي.